پنجه شتا الګا دل خیر ورکه ولې کانیا دا ما ته صبر صبر تشوي تاس ته پاره دا ما تاس ته پاره خیر ته پاره نه ورکه کرے تشوي پنګ ها شیر خلګه خط شیر شیر تو وګه دا نه منو دا هوا کې تو کو څنګه منو نه دا دا هوا کې تو شو هوا کې هوا کې وټول تا ویګ سره نه ٹگی ہوا سارا اوکڑا میشور تھا نفری دوں میشور نہ ہر حال بانے گٹو بال رکھا تول خوارا وارا شیخا ورا غلم کی پرے لو ورا غلم تا نا دی بولا کون دے بالنگ سے تاس خو میدل ته وګټو کنه او میچ پم ته داسي ګټو چهار وته ونه منی داسي دی کانی له بالا زه داسي پښیو باسم کنه مړه داسي کانیانو ته خو داسم نه کوم دی داسه بس خو خمه دا او مې ته زو ته وځو ها سنگ مو دی ولی اول به زو زما رو را ولی زو زما مړه د بیټی غلا مړه پرې دا دا نه سنگ زکا سړی پرې دا زما پرې دا ول دې پرې دا راځي تاس دې خو راځي مړه سنگ بالر دے یار دا سنگ دا خو لگیا رے دوس بالنگ کی کو گاڑی شماری لگیا دے دا سنگ بالیں گے یار کتلے اخو بالیں گے دیکھو کو بولے مڑا خدے دے قران کا ویلے اوپننگ لو زم اوپننگ لو ز پپیلا بالے اٹھ کے مڑا لاو بالا کانے دے یار پوری یوزی کے بالا بلزی کی کئی یار سوام کنا زور کی گا بس روڑا مڑا دا اوزا تو اوزا یار تو اوزا ہوتا اچھا مشرات مشرات کی کی گو پپیلا بالے گورا یوں میں تا بم بکڑو اوزا پورا ٹیم بم بکاؤں تے سر پر تا کھلاڑی کھایا جو کون جائے تو ولا باغا جائے بیٹا ولا میں پوچھ چھڑ گئے نڑے رو پیسہ بے خمش لو پتے کاڑے کہاں بے خمش بے خمش اوتا سو خو اخوا دے خوا شے کنا اخوا شے Bang, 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 bang. Save your legs, that's four. Wasn't a bad land, just maybe. Oh, should be gone. Mid on. Can he get back? Oh, no. Try to go. Where are the wicket? I'm going to go. I'm going to go. کانیا ولی لیٹو نہ دیکار نہ کی پدی خڑے دی وا ما ما وی کٹھے لگو لے ورے گا لگا مانا مالا سب تو ما کا پیش تکے زالما غلطی ہو شو غلطی ہو شو الا کا دا قسم تڑے ور دا کھانے دا لونا ما ز کانیا ترا زو سو تالے زو سر منو با سم مانا الا کا دا گور یو طرف تو گزار بل طرف کئی دا سن کا بال ہڑ دی تلک کانی ادا خو ظالم ادا خو سرولی پسڑی مان دے بالک سلو کا وس دشمنی خو میا سر نہ دا گیم لو شار گیم شابا وای وای تا سے شید یارا تلک دا گور یو طرف تا دا کم زنا اور دی اور
تمہارا آخری بال دے جا دا خود ارمان دے اڑو کانیا او پیرا پیشاب ابھی کٹتی ہوں نا وکٹ کپتان خو آخری بال دے چکا دوستر کو میں تیرا سر کڑی دی کنا تا سے گپ لگے بالنگ کھلا کھلی والا مشا Stay back he does and away it flies بس خا مرازا مرازا والله قدر شم مرازا مرازا كانو زين نظام انا بالو سر نه در مرازا نظام زين نظام الك لا شكل مرازا مخ په وخت کنا يا وایا مخ په کې مسکرا لو کنا ولي سجلو شو قدري رنزا کې دلا دا چکن نه بیٹنگ خلل نه راتلو نو د دماغ ما مینه خراب زه خیر صفه نه نه راو دا خبرې دي ایو دما الکا هغه خو دې پکا جه وټ کو کنه د بیټنګ غلا دې وسره کو کما سره دې دې کارو کو کنه دا بیټ په مدل سر لره خطا کړی وا دا کړه سړی کرکټ لید را وسی دا باندې دا وال دې روکه کدا دې دې وسکار نه لازم مو دښتا کار دې ورته هزا ودری راخه خو نه یو 250 رن ولا کو کنه دا میچ دې مونږ نه څنګه غټی چې پټه ولا بچا کانه دل را نه ولی دا یو لیټ دی خو دی یو دی خو دی دا خبرې نه شي هغه هغه ز نور بیٹ کو وکنه نه نه بس صحیح شو کنه هزا وزا کو کنه نه نه بس شو سخت کې لکو یا beats the man who's up inside the circle very nicely done from plug gaps as a fielding captain everywhere oh he's playing games of ease the delicacy of a surgeon زندگی را خبر ادا سیدا کنه چیرنج بلا کم دیار دارن سی واکول غوړی په ستری کبان نو کم بدمعشان نو پسرا ولا نه وازه شارټ وامه کنه ته صرف منډه واخه خوخه دی دا بس را زرا ته بس منډه واخه نو څه کې ته شي منډه وا یار باندې خطر یار he's playing games of ease دو سو پچاس بدے کہانی نڑی ہوئی اور نورا کی زور نہیں سچ بالیں گو کو دا بیٹ والا دوڑے میں تینوں کلی دوڑے نہیں کہا 250 رن زمو تا پر ننگو کلو او دی زلے تینا پا بالنگ را خبر میں پکا شولا کنا اوس پتی ٹول زور پا بالنگ کیو بس او بالا خبر پہلے نے اور بس کو مجی دس دی پا بیٹھیں کی دس میدان لڑو تشی پس کے دی وتا چوں دی پس بالکل جیسے چکی ہوا کہنا چاہیے پتا ہو لگی سو گیا منگا بھلا صبر اس سے
کبال ورک شو زموار بینو مها الکا تا ول په بیټینګ په زبان ودری کا ګور یو وړخت او شاٹ بل اوس پر خلو و مخوا شا ودری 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 غنی ریګه ما لا والا تا It's a full toss, and it's put away so easily. 18 gone, 155 for 18. Oh, it's a full toss, and it's put away so easily. So easily. Rashid, Rashid, tu ram wakra la pa baling ki. Raka da bal. Oh, was de bal shoy bakhtar la bal aur koma kana. Da bal wala bal. Aini, mumdese shargi ne pyo kana mara chida das pigmo bakhta wale ubasi. Sahi da. اختر ٹریننگ ورکر دے کنا 550 فٹ دے سرا ابل اور یو بیٹسمین پکل میں کیوں ہو کنا بونڈری نے باہر لڑا کرے ہو اور تو خبر ہے دیتا کیپر چر تو ادری گی کیپر ہوتا ہمیشہ گراؤنڈ نے باہر ولاڑی چی بال پھر بنی اور تو دیتا وہ لاڑے ادرے گا تو ادرے گا ولا دا سودا دی خول دا خصم دویم شوی بختر دی کسے په ګردو کې والو ولا بالې دا سر اړړو کو چې سم مې ده مې ده یاسینا بال شیخ محمدی کر لاړو مړه سپ چلے تیروڑا یارا شابه شابه ولی علاقہ جاڑی یار ٹیم نے ملس لس روپے شل شل روپے گونڈے کڑے بال دا پارا اگر بال شیخ ہم ماجی کر روش اس بزا ایلسا جواب اور روش شامانا دا غریبانانو کرکٹ میں نہ دا شل لپو دا پارا تا جاڑی نن سبا خلق لکونو روپے آن لائن گٹی اگر سنگا اوپٹا ایفیکس دا سشی دی اوپٹا ایفیکس تو اوپٹا ایفیکس نا پیزا نزالیم اوپٹا ایفیکس پا یو تیزے سر ترکی کا ولو والے یو دا سی پروگرام دے چیو دا اسم دا فتح پا انتظار دے اپٹ ایفیکس پاسانے سرا دا گٹی شروع کول او دا مارکیٹ پیو گٹا ستا ماندی تعلیم ور کول سرا سرا دا خپل صلاحیت زیاتا ول دا پار اپٹ ایفیکس یو ډیر خو آپشن دی دا په اردو زبان کې تعلیم او وقت بر وقت دا مارکیټ ته زیا چې دې سره به تو مکمل سیکیور شي په نیو مارکیټ کې دا قدم غشتو دا پارا اپٹ ایفیکس په مختلف بینکونو کې پیسې اچول پیسې روخکل کارت استعمال اول او هر مختلف بینکونو اختیار لري دا خو سید خدا به ډاونلوډ کو کم زی اوس ته مین خبرې ترالې کنه اوس مین خبرې ترالې زمانګ دا ویډیو نه ده اوکے بوایز د دې په ډیسکریپشن کې به دا اپٹ ایفیکس یو لینک پروتي دلته نه بتاسو اپٹ ایفیکس ډاونلوډ کې اور ها بل خبره اپٹ ایفیکس ډاونلوډ کو نه بعد زمونږ د اوکے بوایز کوډ 100 ورکول والا فرست ډیپوزټ والا ته ملاویږي 100% بونس دا خو ډیر زبردست خبر وک اوس ور علم خان تاسو به خو تاسو ما څه پر سي راست ولي وای دا دی ور لو کنه روان لو کنه مړه خپل می وخت لاست اور دے کنا او پورا 8 رنز پاتی دی زوی ما دا لاست اور بزو کوم زما تجربه لگا سی والا مال را کی پچی تے نہ نہ بس تا تورا کر اور دا مال را کی نہ نہ زما تجربه سی والا دا لاست اور زو کوم په بونډرو درې کې بال نه خو دی خونی شي چه بال 8 رنز پاتی دی ها بانک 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 Thank you.
Some off brand niggas on the corner flagging me down, singing your dad, what's up with the pap?